جات شو مهم خبر انه صار تركي د فساد پر وړاندې مبارزې په لیدو لپاره څو ورځې ولس مشر غنی ځان ته له نږدې کړیو پیلوي د بدخشان د لاجوردو له قانونو د طالبانو او بمسؤوله وسلوالو ډلو جیبونو ته د میلیونونو ډالرو لویدل بدخشان د سیالۍ په ډګر بدل شوی حکومت ولې ننداره کوي اتو زیرې پوشش کنټرول دولتي استقراج غیر قانوني پیش پلازمینه کې خاورو ته د شیرولي وردګ د سپارلو مراسم طالبانو یې د وژنې مسؤلیت منله خو د پیښې څرنګوالی څېړنې ته اړتیا لري ولسي جرګې شورای ملي افغانستان همچنان هیئت را تعین خواهد کرد تا این قضیه را به شکل جدی در هماهنگی با حکومت بررسی بکنه له ښه او بد ترهګر نه ملا عمر ته تر ژمن طالب د جنرال دوستم تعریف حکومت کوم یو ته په تمه ده این طالبی که مزدور بیرونی است جنرال دوستم اینا را جزایی شمه او د اتمی فعالیتونو درولو په اړه له دښمن ګاونډي نه د سویلي کوریا د ولسمشر غوښتنه ستړي مشه الیا کټیوز څخه د نن شپې پښتو خبرې ټولګې ته مو زه فواد اکبر زه هرکلی کوم هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ ولسمشر غنی خبرداری ورکوي چې په فساد کې ښکېل ټول وزیران او والیان به ونیول شي ولسمشر غنی چې هلمند ولایت ته تللی ټینګار کوي چې تر دې وروسته به د هلمند ټول ولسوالیو امنیه قمندانان د ده په لاسلیک وټاکل شي نوموړی وایي هغه سوله چې د جګړې او ټوپک په زور ورباندې تپل کیږي و به یې نه مني ولسمشر غنی په هلمند کې ولسمشر غنی په دا سال کې هلمند تللی چې له دې وړاندې د سقوط په اړه خبرداری ورکړل شوی وه او اوس دغه ولایت په امنیت ټینګار کوي نن مې وظیفه صاحب داخله ته امر کړی چې پس له دې نه د یو ولسوالۍ قمندانۍ بې له ما یې له امضا نه څوک نه سي مقرره په هلمند کې د نمنې یوه برخه دغه ولایت کې د نشه توکو د قاچاق او اداري فساد سره تړاو کې بلل کېږي ولسمشر غني دغه ولایت کې په اصلاحاتو ټینګار کوي دې هفتې کې لومړۍ عالي شورا د فساد د مبارزې په مخې کې جوړېږي او ما یې بیان ورکړی چې وزیران والیان هر چا وخت چې په غلاف کې دخیل دي که خاص جرایمو دفتر عنوان تحقیق کړي او تحقیقات ماته را ونیسي چې څارنه ولیږي د هلمند په څو ولسوالیو کې د همګړۍ جګړې روانې دي ولسمشر غني خبرداری ورکوي هغه څو ولایت چې جګړې له لارې به ورباندې وتپل شي نه یې مني داسې تیږه نه وه چې ما د سولې لپاره نیچک اما که څوک غواړي چې سوله ناپاکه سوله د پردي په توپک باندې راباندې تحلیل کړي امام دومره کاله دا بلاوې ندي منلي ادې دپاره څهڅانه ولسمشر غني یو ځل بیا د هېواد د اوبو په کابو کولو ټینګار کوي او د هلمند اوسېدونکو ته ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به د کجکي بند هم جوړ کړي زموږ اوبه زموږ عزت دي فارسي کورته ابرو وایي موږ خپل ابرو په ځمکه نه ږدو په خپلو اوبه عیار کوو دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې د هلمند جګړه د افغانستان جګړې لویه برخه بلل کېږي او د ځینو رپورټونو له مخې د امنیتي ځواکونو ډېره مشغوله هم هلمند کې وه
طالبان او بی مسؤوله وسلوالې ډلې د بدخشان د لاجوردو له کانونو هر کال $40 میلیون لاسته راوړي. یوه نوې څېړنه ښایي چې د دوی په منځ کې پخوانی جهادي قمندان عبدالمالک د ولسي جرګې دوه غړي زلمی مجددي او زکریا سودا هم له خپل ځواک او نفوذ نه په ګټنې د بدخشان د لاجوردو او بیروج له کانونو $30,000 لاسته راوړي. د دغې څېړنې له مخې د بی مسؤوله وسلوالو ډلو او طالبانو ترمنځ سیالۍ له امله بدخشان په تاوتریخوالي او د جګړې په سیمې بدل شوی. بدخشان له قاچاق تر د لاجوردو د غیر فني کنستنې پورې هغه څېړنه چې د ولسي جرګې دوه غړي په کران او منجان ولسوالیو کې په غیر فني ډول د لاجوردو د کان په ویستلو تورنوي. د شاهد نړیوال سازمان موندنې ښیي چې طالبان او وسلوالې ډلې د خپلو ګټو لپاره یوه موخه څاري او هر کال د بدخشان د لاجوردو له کان څخه $40 میلیون ترلاسه کوي. در افغانستان جنگ میسوزه که درآمد میته با طالبان و با گروپ مسلح غیر مسئول و که بسیار کم فایده میته با مردم محلی یا با مردم افغانستان یا با بودجه دولت. خوب ټولیز ډول اټکل کیږي چې په 2013 کال کې 1500 ټنه لاجورد کنسل شوی او $125 میلیون عواید ورڅخه ترلاسه شوی. په 2015 کال کې له 1500 ټنه کنسل شوی لاجوردو څخه $15 میلیون ترلاسه شوی. دغه راپور کې راغلی چې قمندان عبدالملک په 2013 کال کې د لاجوردو له کان څخه $11 میلیون عواید لرل. نږدې $2 میلیون یې د امنیت د ټینګولو او څه باندې $15 میلیون یې په وسلوالو ډلو لګولي. د ولسي جرګې غړي زلمی مجددي چې په 2015 کال کې څه باندې $1.5 میلیون عواید لرل، د لاجوردو کان او د بهارک د اصل کهربا د تړون د پلوه یې $100,000 او د سړک د بیا رغونې په موخه یې $100,000 ورکړي. او زکریا سودا چې د ولسي جرګې بل غړی ده، له دې عمل یې $250,000 ګټلي. زکریا سودا د دغه رپورټ موندنې رد کړي. سودا وایي چې یوازې په قانوني ډول د یو کان د کنیستو په موخه یې د سیمې له اوسیدونکو سره مرسته کړې. همې گزارش کې در رابطه به ما گفته به ما هیچ ربطی نداره و این موضوعاتی که اینا به این اندازه مثلا شغل استخراج او معدن هستن، معدن معدنی دست میزنن یک معدنی معدن اکتشاف شده توسط مردم، یعنی گاه ناگاه یکم کس میره و در کار میکنه یک چیزی براتش میخرن. یعنی به این گزارشاتی که اینا دادن کاملا و دور از عدالت بوده. د شاهد نړیوال سازمان د راپور په یوه برخه کې راغلی چې د زلمی مجددي ورور نوم هم اخیستل شوی چې نوموړی د سیمه ییز واک په کارونې سره د کران او منجان د کان د ساتنې مسؤلیت درلود او له دې لارې یې غیر قانوني کان کیندنه کوله. ای ولسوالي رسمي به دست دولت بود، لیکن اصلا زیر کنترل یک وکیل به نام زلمی مجددي و برادرش آنجا کماندان کیتای محافظت معدن بود و امنیتالی است و آنجا حتی زیر پوشش کنترل دولتی استخراج غیر قانونی پیش رفت. کسایی که آزادانه هست، کاچاق کنه رایستن، دزدی کنه رایستن، چپاور کنه رایستن، کس در هم ایمونی است. من نه در مدن هستم، نه مدن دارم، نه دوشتی مدن میگردم. من نه جنگی با تو بایی بستم، چپاور جنگی تشت کنم، نیوشی کنه. من هیچ نه با مدن کار دارم، نه با اتخاش کار دارم، نه با کاچاق کار دارم. در زندگی من این کار رو نکنم. خو زلمه مجددی حاضر نشو چلو منگ سر پدی عده خبری وکری. د طالبانو جنگی ماشین د لاجوردو کان له درکه خړوبیږي. دغې ډلې له نورو وسلوالو ډلو او جهادي قمندانانو سره اړیکې ټینګې کړې. څرنګه چې طالبانو په 2014 کال کې د لاجوردو کان له یوې برخې څه باندې $1 میلیون عواید لرل او 2015 کال کې یې $40 میلیون ترلاسه کړي. قمندان ملک په مستقیم ډول $150,000 د لاجوردو کان له درکه طالبانو ته ورکړي او دغه راز $360,000 د لارې د بیا رغونې په موخه لګولي. په غیر قانوني توګه کان کیندنه د دغه کان په خوا کې د طالبانو استوګنه او د هغه سرک کنټرول چې دغه ځای ته غځېدلی د طالبانو په لاس کې دغه کان د سقوط احتمال ډېر کړی. په پایله کې د ګلوبل ویتنس موندنې ښیي چې د بدخشان کانونه داعش ته پلو. د شیرولي وردګ جسد نن کابل کې خاورو ته وسپارل شو. ولسي جرګه د پارلمان د دې غړي د وژونکو معلومولو غوښتنه کوي. ارګ هم د وردګ وژنه غندلې او ټینګار یې کړی چې طالبان به له منځه یوسي. الله اکبر. خاورو ته د شیرولي وردګ د سپارلو مراسم دغو مراسمو کې ډیرو چارواکو برخه اخیستي.
د ولسی جرګې مشر د شیرولی وردګ وژنه سیاسي او طرحه شوی بولی. هر چه عاجل در راستای کشف و دستگیری عاملین اقدامات لازم داشته باشند، در این پیوند ولسی جرگه شورای ملی افغانستان همچنان هیئتی را تعیین خواهد کرد تا این قضیه را به شکل جدی در هماهنگی با حکومت بررسی بکنند. ارگ هم امنیتی دارو تلارخونه کړي څو ډیر ژر د ولسی جرګې د دغه غړي د وژل کېدو عاملین په نښه او ونیسي. ارګ خبرداري ورکوي که چیرې طالبان خپلو جنایتونو ته دوام ورکړي نو له منځه بلړ شي. طالبان در ادامه جنایت هایشان همه رقم که مردم ملکی را هدف قرار داده، مسئولین دولتی را نیز هدف قرار داده. متاسفانه روز گذشته آقای شیرولی وردک یکی از وکلای محترم مجلس به شهادت رسید. جنایتکاران عملا در یک جنگ مستقیم با مردم افغانستان و دولت افغانستان قرار داره. رئیس جمهور افغانستان در صحبت که در پارلمان داشت موقف حکومت در برابر جنایتکارا واضح کرده، کسایی که دست از جنایت بر نمی دارد در برابر اینا با تمام توان ایستادگی د شیرولی وردګ ورور فاروق وردګ د خپل ورور د وژنې عاملین د خلکو دښمنان بولی او د هغوی د نیولو غوښتنه کوي. دښمن ډیر ذلیل دښمن دی. هیله مې دا ده چې بعضې یو تعداد ورونه که د موږ سره د تدفین مراسمو ته ځي هغه د تشریف یوسي. د نورو ټولو نه هم دلته مننه کوم. کور مو ودان. د ولسی جرګې ځینې غړي هم د ځاني امنیت په اړه اندېښنه لري او وایي چې کیدای شي لري او یا هم نږدې نور قربانیان دوی وي. وختش به زمان به ایسای و په طالب معلوم است که چی وخت مردم افغانستان و رهبرای حکومت ما هر روز صدا میکنن که بیاین با صلح. حالی ای که جا میکنن خو ما خو وایند طالب نیستیم که تا چی وخت. ای خو مردم بود طالب میشن تا چی وخت جنگ میکنن، تا چی وخت پروگرامای بیگانه ها، پروگرامای بیرونی، پروگرامای یا غلامای که از بیرون استخدام میشن ای جمعین به نام طالب ای از وسیله دیگر میشن. شدیداً سبب نگرانی مجلس نمایندگان و سبب نگرانی مردم افغانستان است. ما بارها به اینا گفتیم که به مسئولین امنیتی که شما استراتژی جنگتان را تغییر بدین. متاسفانه اینا درگیر مسائل بسیار کوچک هستند که مردم واقعاً در نقاط مختلف افغانستان کارت به استخوانشان رسیده. د ملي امنیت پخوانی مشر امرالله صالح چې د شیرولی وردګ د جنازې په مراسمو کې برخه اخیستې د طالبانو پر وړاندې د دولت د سیاست له امله نیوکه کوي. امیدوار هستیم که دولت افغانستان مثل دو سال گذشته وقت ضایع نسازن، با مردم دشمن بسیار واضح تعریف بکنن و مردم بسیج بسازن و بعد از شناسایی از این دشمن که همه نقش ادا کنن در سرکوب از اینا راه حل شکست طالب است. شیرولی وردګ پرون مخام په کابل کې د کور پر وړاندې د ماین چاودنې له امله ووژل شو. ویل کېږي چې هغه ماین لیدلی و او امنیتي ځواکونو ته یې خبر ورکړی و، خو کله چې ورته نږدې شو ماین چاودنه وکړه. دغه پیښه کې 11 تنه ملکي وګړي هم ټپیان دي. طالبانو د پیښې مسؤلیت منله. شیرولی وردګ په ولسی جرګه کې د کابل د خلکو استازی و. دا د روان کال په ترڅ کې د ولسی جرګې لومړنی غړی ده چې وژل کېږي. جنرال عبدالرشید دوستم د طالبانو د نوي مشر او د ملا عمر د زوی رول دې ډله کې ننداري زیادوي. جنرال دوستم ملا عمر ته ژمنو طالبانو نه غواړي چې حکومت سره د یو ځای شي او د پردیو ترهګرو پر وړاندې مبارزه وکړي. نوموړی د جنبش او جمعیت ګوندونو ترمنځ وروستۍ ستونزه د اندېښنې وړ یادوي او ټینګار کوي هغوی چې بې اتفاقي ته لمن وهي د ده استازولي نشي کولی. د هیواد شمال کې د طالبانو د فعالیتونو زیاتوالي نه وروسته اوس جنرال دوستم دا جنایتونه د پولې نه د باندې د ترهګرو کار یادوي او د طالبانو د نوي مشر ملا هیبت الله او د ملا عمر د زوی رول نندریز بولي. با همه طالبایی که در زندگی ملا عمر آخین بودن، ما خواهش مامی بمی تیمی که بالای مزدرا مبارزه میکنن یک جا شوند. د ولسمشر لومړی مرسیال د کندوز بدخشان په لویه لاره د طالبانو کړنه غیر انساني یادوي او وایي هڅه کوي څو د دې پیښې عاملین د قانون منګولو ته وسپاري. طالبی که مزدر بیرونی است جنرال دوستم اینا را جزایش میده. جنرال دوستم یه ظالمایی که 10 نفر هم وطنهای ما را تیر باران کردن. مردم بدخشان کندوز دعا کنه ده حق شان اونا باشه. اینا را یک روز میشه
به بجای قانون خاک سپردیم. بلخوا په دې وروستیو کې د مزار شریف ښار د عطا محمد نور او ځینې سیاسینو ترمنځ د لفظي ناندریو شاهد و. خو جنرال دستم وایي چې د هیواد اوسنیو شرایطو کې د سیاسي ګوندونو ترمنځ ستونزه د دې ګوندونو په ګټه نه ده. نوموړی ټینګار کوي هغوی چې بې اتفاقۍ ته لمن وهي د ده استازولي نه کوي. کسی که جمعیت، جنبش، گفته اختلافات میپرته بین دو تنظیم سیاسی دوست اردوش هم نیست. ما او را دوست هر دو تنظیم، اگر یک جنبشی بخید علیه امیر برادرای جمعیت ما این صحبت بکنه او جنبشی نیست. جنرال دستم دی و سوداګر په مرسته د روژې مبارکې میاشتې په لومړۍ ورځ د شمالي ولایتونو 10,000 بې کسه کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو اسانتیا برابره کړه. نږدې دو میاشتې کېږي چې د ولسمشر لومړی مرستیال د ترهګرو پر وړاندې د مبارزې په موخه جوزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو ته تللی. د افغانستان د ټولو ملاتړو هیوادونو په ګډون سره د څارنې او ارزونې کمیسیون اومه غونډه نن جوړه شوه. کابل کې د ایټالیا سفیر چې د دې غونډې مشري په غاړه لرله وایي د افغانستان د حکومت له لورې تر اوسه د وارسا غونډې لپاره هغسې چې په کار ده چمتووالی نه دی نیول شوی. جزئیات په ریپورټ کې. د افغان امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ برخه کې د ملاتړ هیوادونو غونډه دلته راټول شوي څو د وارسا په غونډه کې له امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ د دوام لپاره کړنلاره پیدا کړي. موږ د وارسا غونډه چې راتلونکې میاشت جوړیږي په مخکې لرو. د دغه غونډې یوه اجنډا به د افغانستان په اړه وي. د دغه غونډې د جوړولو موخه دا ده چې موږ څرنګه کولی شو د 2018، 2019 او 2020 کال کې له امنیتي ځواکونو څخه د نړیوالو ټولنې ملاتړ ترلاسه کړو. د دغه غونډې مشري په کابل کې د ایټالیا سفیر کوي. نوموړی ټینګار کوي چې کابل باید اوږد مزل وکړي څو د وارسا غونډې غړي د مرستو دوام ته اړ کړي. ټاکل شوی چې د وارسا غونډه راتلونکو نه کې جوړه شي، خو په کابل کې تر اوسه ډېر کارونه پاتې دي چې باید ترسره شي څو افغانستان وکړی شي چې د وارسا په غونډه کې خپل نړیوال متحدین دې ته اړ کړي څو د 2018 کال پورې په امنیتي برخو کې خپلو مالي مرستو ته دوام ورکړي. د وارسا غونډه د افغانستان په اړه یوه برخلیک ټاکونکې غونډه ده. که چیرې افغانستان د نړیوالې ټولنې د مرستو د راجربولو په موخه له ښو پروګرامونو سره دغه غونډې ته لاړ نه شي، کېدای شي چې ښې لاسته راوړنې ونه لري. ذبیح الله تمنا خبریال او ژباړن او د امریکا ملي راډیو خبریال ډیوډ ګله هلمند ولایت کې وژل شوي. دغه دوه خبریالان له افغان ځانګړو ځواکونو سره یو ځای د هلمند مارجې ولسوالۍ ته سفر کړی و چې د طالبانو له لورې ځای پر ځای شوي مان کې وژل شوي. له دې سره سم د ازادو رسنیو ملاتړ اداره 2018 کال خبریالانو لپاره تر ټولو خونړی یادوي او وایي چې حکومت باید د خبریالانو د ژوند خوندیتوب لپاره جدي هڅې وکړي. بلخوا د امریکا بهرنیو چارو وزیر یوې اعلامیې کې ویلي چې د تمنا او ګیلکي په وژنې سخت خواشینی دی. افغانستان هغه هیواد چې ډېر خبریالان پکې وژل شوي. په نوي مورد کې د یکشنبې په ورځ دوه خبریالان د طالبانو لخوا وژل شول. ذبیح الله تمنا خبریال او ژباړونکی چې د امریکا د ملي راډیو له تصویر اخیستونکي او خبریال ډیوډ ګیلکي سره په هلمند کې وژل شو. د دغو دوه خبریالانو موټر کله چې له لشکرګاه څخه مارجې ته پر لار و د سړک غاړې ښخ شوی ماین ورباندې چاودنه وکړه. دغه پېښې کې دوه نور خبریالانو ته چې له دوی سره یوځای و زیان نه ده رسېدلی. خو د دغه خبریالانو موټر چلوونکی یو سرتېری وژل شوي. دا د ذبیح الله تمنا کور دی. د نوموړي خپلوان راټول شوي او کابل ته د نوموړي د مړي د لیک د انتظار باسي. په دې ترڅ کې 2018 کال افغانستان کې خبریالانو لپاره خونړی کال و. کار خبرنگاری در کل د افغانستان هر روز از روز پیشش سختتر میشه. درخواست ما از حکومت افغانستان و از نهادهای خبرنگاری همزمان است که وقتی میخواین پوشش بتن موارد را از نهادهای از محلات جنگی و محلات کنجا جنگ و خشونت وجود داره، باید هماهنگی های بسیار کامل و لازم انجام شد. در روان کال پایله تر اوسه 10 تن خبریالان وژل شوي. له هغو څخه د موبي ګروپ اووه تنه کارکوونکي چې طالبانو په برید کې وژل شول. دغه راز زبیر خاکسار بل هغه خبریال دی چې سږ کال په مرموز راولول شوی. نوموړي ننګرهار کې ملي راډیو ټلویزیون لپاره کار کاوه. ولسمشر غنی د یوه فرمان په ترڅ کې نادر نادری د عامه او ستراتیژیکو اړیکو په چارو کې د ارګ سلاکار ټاکلی. د دې فرمان له مخې نادری کولی شي د کابینې او امنیت شورا غونډو کې ګډون وکړي او دغه راز د اقتصادي عالي شورا غړی هم واوسي.
تر دې وړاندې نادري د وینا له ازادۍ نه د ملاتړ افتخاري سفیر پیژندل شوی. نادري د نړیوالو اړیکو په برخه کې د ماسټرۍ تر کچې د امریکا جورج واشنگټن پوهنتون کې لوړې زده کړې کړې او د بشري حقونو برخه کې ډېر فعالیت لري. د روژې په رارسېدو سره د لومړنیو توکو بیې د پام وړ لوړه شوې. د کابل یو شمېر اوسېدونکي د ښاروالۍ نه څارنې باندې نیوکه کوي او وایي چې دا موضوع د دې لامل شوې څو داشن ورځو کې د توکو بیې لوړې شي. د کابل ښاروالۍ د ښاریانو نیوکه مني خو وایي د هېواد اقتصادي نظام آزاد بازار دی او دوی په بازار هیڅ واک نه لري. د کابل بازارونه تیر پرتله ډېره ګڼه ګڼه لري. ټول راغلي څو د روژې ورکې میاشتې سودا واخلي. هر سال ماه مبارک رمضان که میشه دکاندارا خود به خود قیمت ها رو بالا میبرن. 100% تاثیر داره. یعنی اگر یک چیزی که 100 روپیه باشه 100% 120 روپیه رو ما فروشم. یک کیلو مربا ایرانی یک کدیم صرف نفته ما 70 روپیه به شام نفروشیم. روزانه با دودی 83 90 مربا فروشا داریم از آلو بخارا سیب زردک. ظاهره ده وقتی نجات ولای دلمنده ارتیا ور تو کو دی باید جات ولای مشوی. هر کار چله ډیر نی وخت سره مخشوی. در دیگه کشورهای اسلامی نزدیک ماه مبارک رمضان که میشه نرخ‌های مواد اولیه پایین‌تر میشه اما در افغانستان بالاتر میشه. حکومت باید توجه کنه در این بار. نظر به بیکاری، نظر به وضعیتی که فعلا مردم در افغانستان به سر میبرن و ناامنی و بالاخره بیکاری قشر جوان در مجموع، اما نرخ‌ها خیلی بالاست. جین نور هم در ترکاره دی بای لڑوالی خبر کبی اوائی که اوازی دیوی ورزی پترز که دی پیاز و کچولو بای چلویخ تفانه لوڑی شوی. کچالو یک ذره بلند شده، تفاوت آمده طبعا مالا یک ذره بلند شده. پیاز بود 60 رپا، حالا شده 80 رپا. کچالو بود 110 رپا، شده 130 رپا. فاصله بود 150 180 انتورا شده. سی بوجیات 50 رپا 100 افغانی قیمت شده. دیگه در پیپای روغن 100 افغانی 50 افغانی بلند شده است. نسبت به یک ماه پیش در یک کتان خصوصا خرما یا مربا 200 افغانی 250 افغانی قیمتش بلند نفته. د کابل خاروالی د باید لوړوالی په اړه دا ډول لیدلوری لري. فعلا وظیفتا و رسما ما مسئولیت کنترل نرخ و نوار در شهر نداریم، فقط ریاستی داریم زیر نام صحت محیطی و محیط زیست ښاروالی کابل که از چگونگی کیفیت جنس در شهر خصوصا مواد خوراکی که تاریخ گذشته باشه از کیفیتش کنترل دارن. بل پلو یا شمیر دینی علما نه اټیوال او خصوصي برخې غواړي څو خپلې معاملې د اسلامي احکام په پام کې نیولو سره ترسره کړي. در ماه مبارک رمضان که همگی به دنبال این هستیم که رضایت خداوند کسب کنیم، مغفرت خداوند کسب کنیم، در رحمت واسعه الهی قرار بگیریم، این گونه رفتارها به هیچ عنوان توجیه نمید. سر لدی چې د آزاد بازار د سیاست له مخې چې افغانستان ورسره هوکړه کړې، حکومت نشي کولی د بازار په چارو کې لاسوهنه وکړي، خو کولی شي چې د آزادې سیالۍ له لارې د بیې د لوړوالي مخنیوی وکړي، هغه څه چې تر اوسه نه دي ترسره شوي. له تاسو قدرمنیدونکو له خپلو ټولو همکارانو په مننې دا خبري ټولګه مو همدومره وه. تر بلې هغې ښې چارې د خدای په امان.